غمزة ولا سكتها عشان ده رندزو بختي عمر خان ويلكم ملګرو لايف ده سر شير كي خا تسو مرګ اسانه ستول ده سر لايف شير کوي ملګرو خفقيږي بينا سي شو طول تذکر کوم خو چې خفقيږي بينا قالكم شاد قالكم كل مسافر دي راسره ټول سعودي دبي دا مسافر دي ملګرو وعليكم السلام روجان دا کټ راته مخه دا مختره تو خیا څنګه ځل دی امره خو بو کارامو کبه وتا ته ورستو کارو کوم خا ملګرو نور سنگه تاسو ټول وخت سات مخطریږي زندگی مخطریږي لایو د سر شیر کوي ملګرو چې څومره کسان نسی لایو د سر شیر کوي شراتلون خلکو ته پته لګي چې زه لایو شم سلامونه روجان تصویر د دونه خلک یې خیدا اردن نه د سړی ناس چې زه تاسو ته وایم اواز نه راځي شکل نه ښکاری ماته چاته ما دومره ریکوست خلکو چولی دی یار نه پوی دومره ریکوست خلکو چولی دی زس پدی کې نه پېږم دیش د دې کې څه چا سره ټلیفون وکم پرنس او سیر ملک ها عبد الرحیم تقوالو کا ملګرو لایف شیر کوي کنه دا گروپونه کې ګنه زی بالکل زه غواړم چې دا لایف شیر کې ملګرو دا لایف شیر کې لایف نه شیر کوي ملګرو لایف شیر کوي السلام علیکم السلام څنګه یې خیر ده شکر ده روزا کم زنه خبرې کې وز اسلام آباد نه خبرې کوم خاصه کار روزګار کې خو اف سی کې ما جی څنګه یې خی الحمدلله ټیک ټاک کم زنه د کله کور کم زنه زه کوستان یم جی کوستان خا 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 د سولې غږیږي څنګه یې خی چرته یې الحمدلله ټیک ټاک زم خیمه اواز دې ډیر خراب راځي چاسر چاسر سر کا ڈبل ٹیپ ویلکم لائف شیئر کی ملکر ڈبل ٹیپ کوئی چو سمر پسان اس ٹول ڈبل ٹیپ کوئی سنگا چل دے شیخا سال جدی بخیر بولے زان پٹائی لائف تکار نیٹ تکار نکی دوستانو چې کم سړی کم سړی نت ټیکی او کم سړی دا لایف شیر کی صرف هغه تک حال کومه جوړ په خیر وعلیکم السلام جو ستري نسنګ چل دی یار خیر جوړ روزانه تام لایټ اف کړه یار سنگ اف زول خلک تاسو یار چې تاسو لایټونه اف کړی دي بیا هم زما لایف ته ناس خو ریکوست ما چوي کنه چې کم سړی سره ضروری خبره کول غواړي صرف اغه ریکوست واچوي فزول خلک ریکوست ولي اچوي اکه خلک ریکوست تاسو چوي ظالمانو چې کم بیخي چې کم دی په خوب کې پراته او په خوب کې او دلته لایټونه مو اف کړی اسی به سره ریکوست اچي زه تاسو نه کال کټ کوم کال بنه اکسپټ کوم چې کم سړی بالکل لایټ ټیکی او بالکل لایټ اون کړی کینی گپ شپ لګي صرف اغه ته کال کوم ادروایز چاتم کال نکوما تاسو ډرامو شروع کړی دا ملګرو ډبل ګایز لایف شیر کې ها لایف شیر کې ملګرو لایف شیر کوي چې څومره کسان نس ټول لایف شیر کوي ها ګروپونو کې شیر کوي ټول تکال کوم چې سو کوم راتلن غواړي په کال باندې را دي شي کال باندې گپ شپ ولګو سیدا اس خبره نشته ملګرو ډیر مشکله شي ماته چې یو اسی پی ستا سو ریکوست یې چولې دي هغه خلک ریکوست ما چوي چې کم خبر کولو ته ناراضي اسی تنګولو ته راضي هغه ریکوست ما چوي مشته جواب نه راکې ولې نه یار تاسو کمنټس کې ماته تپوس کول شي چې ستا سو تپوس کول غواړي تاسو ماره کمنټس کې تپوس کول شي وعليكم السلام ورحمت الله وبرکاته دوست Mm-hmm.
وعليكم السلام. وعليكم السلام سيدك. أنا سلامنا. ألو، سنگ سنگ خالق ديار ريكوست چا عمل کرو یو سم سړی ریکوست وانه چولو چې زایم چې زو سره وغږی گما سم سړی ریکوست وانه چولو ټول دسی خا دوستان نو سه حالات تی تاسو وخت سات ختیری او ژوند مو سنگ روان دی او څه کوي څه نه کوي هغه باره کې راته مو السلام علیکم. هلو هلو جی سنگ خی جوړ ته بیت خده خیر ده بالکل شکر دې څنګه الحمد لله تسنگ رو خی کم زنه خبری کی پی خبره پی خبر کی خخ پی خبر کی موسم سنگ ده پی خبر کی موسم بالکل ٹھیک ٹاک ته ون ده او دادا چې بس یخنی لکه کې واشه وي د باران ډیر زیات شوی نو تا د مخ ولې خی ماته کمره ولې خی ده ماته دا سی صاحب یار ماته خو نشو کی تا ته یو منټ شو شي صبر وکړه ملګرو دوستانو سره ګپو لګوي ملګرو چا سره هم هغه صحیح نشته څوک چېرته ناست څوک چېرته ناستې ملګرو چا سره هم هغه نشته چې سړی خبرې ورسره وکړي ټولو سره صحیح ملګرو بیا به انشاءالله چې کوم خلکو کالونه پاتې دي هغه به زه نیکسټ لایف سیشن کې راځم هغې باندې به بیا زه څنګه چې بل وار سبا راځم یا بل سبا راځم انشاءالله لایف راځم روجې کې به انشاءالله تاسو سره ګپ شپ کوم لایف به راځم اوس داسې کار دی تاسو کتی شي مینهوالو شي چا سره شپه ده پاتې نشي څوک چا سره کنیکشن نشته سو انټرنیټ نشته سوک سنگا سوک سنگا نو ما وی چې زه خپل مینوال در سره دا وایم چې زه لایف راځم دلته او تاسو ټول سره گپ شپ وکړو رمضان کې بم کوو او چې سو بل ټیم د پاره چې زه راځم لایف نو هغه خلک ماته ریکوست واچي چې کم خلک خوښمن دي ما سره خبرې وکي کم مسافرې ک د کزي کې نو دلته بو سو ګورو یو کال نو کنو مزه دې ته بکالو کو اخري کال بو کو ګورو چې موږ سره کال باندې چې دی صحیح سم سړی راضي که نه راضي. الو السلام علیکم. وعلیکم السلام. ما خو لایف بندولو خو ته رالی شیخ سنگ. یا یا لایف ما بندوم وروره لایف ولې بندې څنګه په خیر دې بیت سم دې زه خو زوړ شیخ نه مخ دی ولې سور سوي دی یاره دا ما فلټر لګولې دا ما لک خسته ښکاره ما او وای الله دې خیر زام که زه وز در ټیم تیرز به زوړ یم قسم خدای که وز واره یاره دا فلټو خرچې په ځان مکوه خزه ولارس زدن یا کوستی وغم زو ولارس کته شه درند زو صبر کور دا غټ کوس وغم ما ته